scrive quindi a quel verso che voleva vedere che avete da io per forma di energy da ma perché vedere che sta sullo guardante con quello che da pietà o a da tanto da ma perché minimo programma di prioritization senza so da qui qua se porta no de costa o de maksad da ba pure si ho man da musbat aga ba pure si perché che un da de tayar che col porta no masharati di io per forma di prioritization da da si che dice se da se halat mushi ya da si somol che costa de election da pasta halat mushi che da io moka और मौका सदैव वक्त पाना नहीं है जो अगर से कोई जगह लिमिटेड आगा हो दिया भी आगे ना बोलूँगा फैलो चलने पर दिया का मौका जाए दगा मौका उसके कि देखे मुंगा टोल रहा है उसे शु और यो मकसद दे पाला तनु दे यो माली दे पाला तनु दे पसलो दे पाला तनु धाकू को दे पाला आवाज उचित हूँ چې دوی د دې مشکلاتونه او د دې مسلونه موږ وباسو په شپېته نه اویا زره پورې خلکو خپله مینه دوی ته کړې په امریکې کې ډېر ښه په پاکستان کې نو دا مینه اوس ظاهر شي نو دا به زموږ لپاره ښه نه ده او دې لپاره موږ دا خواهش دی چې دې کې د سیاسي پارټو یو کردار دی او کردار مونگا ادا بودا کتا چی زمونگیو لے تاریخ دے آگا مخبل سیم آتے او آگا با زمونگا دا تعلیم کی آگا دا پختنو یو تاریخ چیدے اگرے دا یو اہمیت ور بول پکا چی آگا زمونگا راتون کی دا سکون دا پار آگا ابو دا پتے چیدہ دا پختنو مشران دا پختنو سر یو جد جہد کر رہے سے آگا پھول ہوتا معلوم نہیں ہوگا تبھی دے پارا کوشش پکا دے وہ دے اس وقت کے جس کم صورتحال دے دینا دے کے ہر شے بدل شوے دے سرا سے خلق والا بدا مثال رکھو ما دے کے دیر حراسر دے چی پتے الیکشن نتیجوں ما دے مجھے تک خبر نہیں ہوگا اور پتے دیا سرا وہ پر ان چی کم دے دیا رسکا رہا لکھو پتی الیکشن کے اگر دا چھے کچھ تیز ہو اگر آپ کو لستا ہو دا کو بول ہو جا جتنے خبروں پر چھے مون باق پہلا راکے کے دیر کار نکڑی اگر دیر لستا ہو رہا لگتا ہے آتے لستا ہو رہا لگتا سب بتاتا چھے ماں سکڑی دی بالا کی تھی اگر دا ماں سے خدمت کیا دا شدنے چھے دی مانے اس مونگا غور کہو چھے دیر کارا ست طریقے کا کل پتا دیتا سوشل میڈیا دا گورا غلی پتے کے اگلے وہ دا تاریخ خپل جو آگئی وہ یہ وقت راضی کے خلق مگوئی چیئے را مونگا اس پتے موجودہ صورت حال کے سب اور پکار دیو آگے دا پارا تبدیلی پسیاسی باروں کے پکار دا اور آگے کے دا سے تبدیلی چیئے آگا دا دے وقت تکاوزو سارا آگا ہمانگی ہوئی نبیا و ہمرا دما پا خیال مخ پروان دیتری ہو دا سے آگے سر بہنگا کون پا دیکی دن میں دا ایڈوکیشن دیر جو ری دے پاکے کی زمانگا لپکار دے چھے دیت مان توجو و خبل دا پختانو آگلا دا جبے بلکل پور خبر اکرا آگے بھی آگے ماندے چھے دے صوبے کے جیسوں کسی بھی نمونہ ٹوٹ تا پختانو آئی اب اور پختانو آئی اور دا ہوئی جیسا مسئلی دی آگا نمونہ ٹوٹ رہا ہے لما رہی سے یو شانتی دی بلکہ نمونہ کو دا آگا دے چھے اس حسن خان ہوئے دا ہوئی ہو گلوبل ویلیج دے پختانو ہر دے کے چھے واقع جرمنی کے لئے واقع امریکی کے لئے دا غیر پر نمونہ آواز ہوتا تو اب دا نمونہ دا کم برستے دا چکم مونگا خبر کون آتا کو چی کو ہم دیکھیں کہ مناستے دا آگا دا گا دا بارا مونگا بارو چاہتا ہو صرف دل تا دیکھ خور ہے کہ چکم مونگو سیکو آگا خبر مونگا دا
د دې علاقه څنګه دا د مور او پلار سره د دې ته اباو دادي او د موږ هغه مرګري چې هغه خلک چې تللي دي او د موږ هلته کارونه کوي دا وایي چې څه مسلې دي هغه به اوچتو نو بیا به موږ واقعي د پښتنو صحیح هغه سیاست کولی شو د هغوی لپاره اواز کولی شو نو په دې کې اوس زموږ د دې صوبې د حکومو خبره هم هغه ډېره اهم ده په دې کې نشرې هغې کې د ژبې کې دا صرف د پښتو ژبه نه بلکې چې سامره ورکوټې ژبې دي اټول تقویت ورکول ضرور دي او دا زموږ پروګرام کې دي چې هغه ټول به موږ تقویت ورکوو هغوی نه به حیثیت ورکوو چې خپل ژبې کې هغوی خبرې کولی شي خپل ژبې کې یو بل سره هم کولی شي او هغه ژبې ته هغې باندې فخر هم کولی شي دا زموږ پروګرام کې دي چې دې کې به موږ هغوی سره کوو ډېر زموږ د صوبو د حقوقو خبره ده بعضې ملګرو هم وکړه دا پاکستان یو وفاق دی او دې وفاق کې وفاق نه چلول فیډریشن چلو دا آسان کار نه دی کې هر څوک دا سره پوهېږي یو ځای کا بولې ټول او وفاق کې چې فیډریټن جونیئرز یا شوبې وایبر مضبوطي د وفاق او کو صوبې موږ دا وایو چې هر وفاق ته دلته دا تاسو نه همیشه اپدا دي چې هر وفاق په دې ډول پکار او وفاق دا چې دې مضبوطې دي په زور جبر باندې دا هغه دا وایبلټي دا د صوبو چې صوبې په خپل حکومت باندې ولاړې ده او موږ هم باید موږ دې وفاق کړو د دې لپاره چې موږ چې کوم ابدي حقوق دي د موږ او وسایل هم د اختیار دي او دا د دې نه اترانی مایدې پروفیسر سره چې په کوټه کې دی په پروګرام کې موږ غواړو چې په دې باندې کیلو اوس اوس تاسو خیالي چې دا د تیرې سو میاشتو کې چې بی ام ال ان باندې مشکلات راغلي په نوښي سره باندې او خلک دا وی دا نه امرانی ما دې څه دا پوهه موږ په دې خوشاله شو چې دا د پنجاب د طرف او قوم تاسې یو خبر راغله نو امرانی ما دا ضروری ده چې په دې باندې اثر نه و او شي چې موږ کې وو به شي ته د نو به شي ته کومو یو خپل حقوق د پاره نو دا شي هغه کوم شي چې وای په یو چلی دي شي نه دې لپاره کوشش د موږ په پروګرام کې دی او په دې باندې موږ وایو چې هغه هغه لپاره دې کوشش شي او ما دا به سر دې بار بار چت کړې شي یو نوې اندراني ما دې باندې خبره کول په کار تمام کړ چې په سپاکې په دې باندې دا هغه هغه کړې ده او خو تاسو کې اړ یو څو د سیاست ټول طریقه دا چې د شوره ډاینامکس دا چې بدل شي چې دا د هغې د شتنا دي نه مخکې لکه نو تاسو وګورئ نو دا هغه پارټي چې کوم چا په ځان ته نېشنل بیا وین دا چې رات له دوه یو ورځې بو کې هغه دا دا وی اکسیډنت راغلی نه هغه بابا کوم په تشته اواز چې څه دې په یو نه یو بیا سره نو کوم پرستی په دې بیا سره د باندې خلکو د خیال دي چې هغه دا رښتو دا د دا حکمي کې د دې چې هدیت نشته دا په کې نه هدیت شته په هندستان په شانته دا په دې ملک کې دا د کوم پرستی باندې دا د صوبو کې چې کوم ماتونه دي دا په خپل یو ایمت دی او دا موږ نه بغیر هغه جوړېږي نه او حکومتونه نه جوړېږي او نه هغه مونږ چې دي شي نو په دې بیا سره
تمغا جدا بعد وقت کے یو داسې له راشي چې سړی وې چې را داسوس هو د دې نه دا مایوس کې د دې په کار کې تر دې سره بلکې د دې نه سبق د ټول په کار کې دا موږ سره د یان او پرې یا سو او زه منم چې سیاسي پارتونه آزاد خود زمین سیاسی حیثیت سیاسی پارٹ ہے پھر غلطانی شیمتی کوتیا کوتا ہے شیمتی کمزور ہے شیمتی دا دا کمزور ہے اور دا دا اس نے رکھو اور دیر پارا شادی زن ہوں گے چے ہوں گا پدی ماں دے خپل یو آرڈٹ کھو گا گے دا خپل دے دا پارٹ ہے آرڈٹ کھو مکمل چی بھئی سر کو کتایا نشیدی سر رکھتا نشیدی چی اگے داگے سا دیبا ہو آگا امونگا پاگا لیا سرا آگا کمدور ہے لیلی کو پتا لیا سرا نو مدی مدی ام مونگا نگے ہو خبرے گو تما مکل دا زمونگا دا خورا دیر تکلیفات ہونا دیر شو دا تکلیفات دا اوس مشته زمون بار بار دا تدبیرو چی دا دیشت گرده بزد که چی دا سامرا خلق راغلی دی سامرا خطا راغلی دی او دا بوی دا بارا ما بیسن لیکن دا بار بار خبر کرو چی یوم شش دوشی او زکر اوس خو تی بوی دا پولیس والا شهید شی عام سړی شهید شی نو په ورځ د ولا چې دا کې یاد اس په کړو په دې دا په هغه وخت کې وو هغه او هغه په ذهن کې ارته کې وو دا په بچی دا په دې دا په دې دا هیم دا وی دا صحت او دا چې د دې نه تا په دې هغه کې باندې کار کوي چې شو پوري او دا شي هغه دي چې هغه کې او ترست کایم شي او هغه کې دا دا باور ورکړي او
da jo سیاسی پارٹیاں یا زیادہ مشران دی چې بی زمونږ د مسلې حل کوي شي نو بیا با دا خلک د سرا ځان اوتر او چې سو پر دا بشه غنی شي وینو دا مشکلات با دا وسیع مونږ د پښتون قوم لپاره به هر قسم آواز اوچتو او د هغې لپاره به رود او شپه همدغه نیکل ځان مکف کړی دی چې د پښتنو د مشکلاتو د مسایلو آواز به مونږ اوچتو او د هغې به هغه ور به په ارام نه کوي چې دا مسلې مونږ حل کړي دي او انشاءالله تعالی په دې کې به چې څه مشکلات دي هغې کې به مونږ خپل جدوجهد داسې جاری ساتو ستاسو په دې مشکورې به چې نن تاسو راغلي نو ډېر څه دا او د نن ورځې نه چې زده کړل او هغه موضوع خو یو خاص هغه په هغې سره چې کوم نور هغې کې هغه اوسو دا مې خپل یو افادیه کې انشاءالله تعالی دا سي کانفرنسونه به زمونږ له طرفه خامخا تاسو ته دا تکلیف درکړو چې راشي او موږ سره په دې کې مدد وکړي. دا مدد چې دی دا د پښتنو د مقصد لپاره چې موږ ټول را یو شو او ټول خپل هغه په کې واچو نو د سیاست بالاتر چې هم داسې موږ خبرې دا مخکې کړو چې د پښتنو دا مسلې صحیح باندې کې حل کړو. زه ستاسو بیا ډېر مشهور یم ممنون یم او ډېر عاجزۍ سره ستاسو د ټولو بیا دا کوم چې تاسو نن راغلی او موږ سره په دې هغې کې شان شوی ډېره مننه. دې موجوده الیکشن نه پس چې دا کوم اوس صورت حال دی د بعض خلکو دا رایه ده د بعض تجزیه نګارانو یا د مفسرینو چې دا په قوتونه چې کوم دي پاکستان سیاست درې جمعتي طرف ته روان بوتل غواړي او په دې کې دا واړه واړه جمعتونه واړه واړه کنفرنس یا دوبۍ دا هغوی چې کوم دی نو وروسته بوتل غواړي او د پاکستان سیاست چې کوم دی نو په درې جمعتونو طرف ته بوتل غواړي په دې کې مطلب دا دی د وړو جمعتونو دغه چې کوم دی نو مستقبل ته تاسو څنګه ګورئ او څنګه به سروای دا دې په څنډه سره حقیقت کې ځکه چې د پښتنو او د پروچار باندې یو څه سیدیان باندې د هغوی خپلې مسلې دي نو هغه خو دوی په داسې هغې کې هغه کوي چې هغه دا ډېر دا خلک تر اوسه وشي او موږ دې خپل بعضې قوتونه دا غواړي او بعضې اجنډې داسې دي چې هغوی دغه به غواړي خو دا د دې به مقابله موږ کړو په دغه یو نه یو لیاست به مقابله کړو چې بهیي دا په تاسو ګورئ نو دا پی ټی ایم په ټول شو دا نور هغه راغلل مخامخ راغلل هغې سره بعضې قوتونه هم خوځېده شو په دې کې چې یاره دا خو زمونږ لپاره نور مشکلات جوړېږي نو هغې کې داسې اوس یو هغه سیاسي پارټي چې هغه د چا په هغې سره په شا په ټپولو سره راغلي دا خو بیا ما هغه مقصد حل کړي که نه ما دا کوم مقصد په حل کړي هغه دا موږ اجنډا بیا لرله نو دې ته به کتل غواړي چې د پښتنو د دې لپاره استعمال شي نو هغه نقصان د چا دی د پښتنو نقصان دی هغه نقصان به مونږ به د خلکو ته وایو چې دا مونږ خبره هم کوو نو څه د پاکستان خلاف یا د پاکستان سټیټ خلاف خبره نه ده مونږ د خپل حقوقو لپاره به خامخا اواز اوچته وو هغې لپاره دا په دې باندې خلک دا باور کولې کې دي چې بعضې قوتونه دا غواړي خو مونږ به رزست کوو په دغې لار سره او په دغه لپاره دا ما چې دا هغه کو چې ټول مونږ په مینیمم پروګرام باندې راولی شو دا هغه د دې مخنیوی په دغې طریقې سره کېږي.
راځي چې ټول چې په دې د شګرده کې د دې سوبې هر د پښتون بچی کې د هر پروفیسور هغه په دې کې شهید شوی دی مړ شوی دی چې لږ په دې د هغې دپاره د خاموشۍ اشار وکړو او بیا په ژبه دار the award based of God, for God, that I get a part of it.